ملګرو دا قبر دی دا چې کله به دي کې یو کس حق کړلی شو نو دا قبر نه ماران راوتله دا ماران څنګه راوتله دا قبر د چا وو دا کس څنګه کس وو راځئ دا ټول معلومات تاسو ته په دې ویډیو کې شروع کوم. د دې لپاره تاسو دا ویډیو د اخیر ګورئ. ملګرو تاسو سره هم دا ویډیو په اخیر کې پلی کوم چې تاسو هم دا ویډیو ګورئ. خو راځئ د هغې نه اول مونږ خبرې کوو چې دا څه قصه وه دا څونه حقیقت لري. خو راځئ تاسو دا ویډیو تر اخیر ګورئ تاسو هم ټول حقیقت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ستاسو دوست سید جان یم. ملګرو نن نوی ویډیو سره تاسو ته هرکلی وایم په نوې ویډیو کې. ملګرو دا نننۍ ویډیو چې کومه ده دا یو قبر دی. نو د دې نه ما دا خبر کې یو کس حق کړلی شو او باباني خاورې وړلی نو په قبر کې ماران راښکاره شوله. ملګرو دا یو ځای دی پتنل کې دا ځینو مهمان ایر شو خو حقیقت چېرته څه زګونه دي پایس کې دا قبر کې یو کس حق کړلی شو نو دې نه ماران راوتله. دا ویډیو کې څونه حقیقت دی ملګرو. دا ویډیو کې چې دی نو دا حقیقت ویډیو ځکه دا ماته یو ملګری راولېږله نو دا چې دی هغه ماته دا حقیقت ویډیو ده. خو هغه سزي اوس ماته یاد کوو دا عزیز مانس په دې ذهن نه ووتو. خو دا چې دی دا حقیقت ویډیو ده دا بالکل صحیح ریئل ویډیو ده. ملګرو د قبر عذاب دونه سخت دی چې کله به نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته د قبر د عذاب خبرې شروع کړلې نو صحابان به په ژړا شو. ځکه چې هغه صحابان چې کوم باندې نبی السلام په دنیا کې جنت زیر کړ هغوی په ژړا شو. د قبر عذاب دونه سخت عذاب دی ملګرو. مونږ او تاسو ته هم پکار دي مونږ ته نبی السلام یو کلمه راښوولې ده یو دغه راښوولې سورت راښوولې چې دا وایي نو تاسو به د قبر د عذاب نه بچئ. هغه سورت دا دی سورت ملک تبارک الذی دا چې د محسودنی څوک وایي نو د قبر د عذاب نه هغه بچي. ملګرو مونږ او تاسو ته پکار دي چې دغه سورت ډېر اهتمام وکړو او دا هغه محسودن وایو. نو ملګرو دا یو ویډیو زه تاسو ته زه پلی کوم. هم دا یو ویډیو ده دا تاسو ته ښکار دي دا کلي دا یو کس خلق کړلی شو نو دا د قبر نه ماران راوتل. تاسو ته به دې ویډیو ښکار تاسو ته ویډیو وګورئ. خیر دا دې ما تاسو اینې ملګرو دا چې دی نو د ده د قبر نه راووته او دا پکې غیبي پیدا شول. مخکې نه مکې دا ماران نه وه دا پکې غیبي پیدا شولو. نو د قبر عذاب بالکل ډېر سخت عذاب دی. الله دې مونږ او تاسو د قبر د عذاب نه محفوظ وساتي او الله دې مونږ ته په جنت الفردوس کې اعلی مقام راکړي. ملګرو دا یو ویډیو چې دا شیر کړئ لایک کړئ کمنټس پرې وکړئ چې دا نور ملګري مونږ ځکه د عبرت ویډیو ده چې هغوی به دین صحیح عبرت والی او په دنیا کې کس چانس غلطي شوي دا یې توبه دې وباسي او نیک عملونه دې شروع کړي. نو ملګرو دا ویډیو د دې پورې کافي وه. نو ویډیو کتلو ډېر مننه چې چېرته مې حادثه وسئ بعد وسئ او اوس ما لږه اجازت وو تلوي الله عملي باسنا ولا دنيا وارو الرسبو دم تساوي الرسبو قرب السري.